د افغانستان درې رنګه ملي بیرغ په اړه تازه جزئیات. درنو لیدونکو ستړي نه شئ. د افغانستان د ولسواکۍ واکمنۍ لومړی مرستیال لیکي چې د هېواد د ملي بیرغ د بدلون واک یوازې لویې جرګې او د افغانانو له ټولپوښتنې سره دی. د امرالله صالح په خبره د ملي بیرغ د هر ډول سپکاوي هڅه بې پایلې ده او سپک کوونکي به یې له انزوا او نابودۍ سره مخ شي. ښاغلي صالح دا څرګندونې وروسته له هغې کړې دي چې په ټولنیزو رسنیو کې یو شمېر ویډیوګانې خپرې شوي چې ځینې کسان او کړۍ په بهرنیو هېوادونو کې د ملي بیرغ سپکاوی کوي. نوموړي ډېره کړې ده چې په نړۍ کې ګوندونه او خوځښتونه ځان ته د ځانګړي بیرغ ټاکلو حق لري، خو د ملي سمبول په توګه نه پیژندل کېږي. د افغانستان د ولسواکۍ واکمنۍ له پرځېدو وروسته د اسلامي امارت واکمنۍ په هېواد کې پر درې رنګه ملي بیرغ بندیزونه لګولي او پر ځای یې د خپل غورځنګ بیرغ ټاکلی دی. که څه هم نوموړې واکمنۍ تر اوسه د ملي بیرغ بدلون په تړاو رسمي پرېکړه نه ده کړې، خو له دې وړاندې یې په ځینو ولایتونو کې افغانان د ملي بیرغ پر سر وژلي او یا یې زنداني کړي دي. د افغانستان د سیاسي قانون له مخې د هېواد ملي بیرغ درې رنګه تور، سور، زرغون دی چې لا هم د ملګرو ملتونو او نړیوالو له لوري په رسمیت پیژندل کېږي. د اسلامي امارت د واکمنۍ ځواکونو او غړو د افغانستان د درې رنګه ملي بیرغ پر لګولو او پورته کولو د هېواد په ګوټ ګوټ کې ګڼ ځوانان او کسان وژلي او ربړولي دي. درنو لیدونکو له ملتیا مو مننه.